نه خبردار که ماده دی ماده دی دیگه خواهد دیگه واسه خبر آگونو ما کیست داره لاله دی بکن برده ما ماما تو نمی کنه دی مالا نالاز مال گو ما تو وی تو دی ماما لا پدی لاز بانی چه زینگا جوڑه دی بتا گلاز دی نو پی ما تو ما دی مانده وی نه با توت پی پون چپا نه نه خبر آورا تا خو ما تا وی چه ستا خو ارزی درست خوڑه لده دا خو دا وی چه مالا دلاز مات کرده ماما ټول درو غوې درځ مې نه دی ګوړلې دې زو واله ما دا ولې واته ماما ما ز وای تا دومره شوې چې زما خورجې له دې لاس مات کو یا ماما ما ته لاس نه دې مات کړې ما ته کیسه واوره نو د ښځې خو تا ته پته شته چې یوه خبره رښتیا وي او درې دروغ وي څه دروغ دی څه دروغ دی نو په دغه خوله دې توره دانه روغېږي چې دا په کومه لګیا یې ګوره داسې مه کوه کنه ته زما خبره واوره که دا لاس چرې ثابت شو چې تا مات کړی دی نو بیا دې خیر نشته پوهشوې زما خبره واوره ته په الله یقین وکړه زه ستا په شانتې کې نه ولم زه چې خبره کوم زما مطلب دا دی ګوره خوره یې خبره دا ده یو او درګه تیا چې ګومان د ایمان زیان دی او ریکان زولم مولم نه تاسو به دا ګومان په ما نه کوئ چې زه لکه دروغ وایم او ډوزي ولم ځکه ایمان به مو خاطره کې شي لکه خپل ایمان سلامت وساته وروره په ما چې څه تیر شوي دي او څه تیریږي نو زه درته هغه وایم او دا ته ولې داسې نن خپه ناست یې ماما د وینې ضرورت دی د وینې وینې ضرورت دی ویم ته حکم کوه خوریه دومره وینې بدلو بایوم دومره وینې بدلو بایوم زه په جرمن کې ټیلري سره لاس په لاس جنګېدلې ما ماما د خدای خاطر وکړه هغه وینې تویدل نه ویم زما کور والا که وینا ډراپ په کار زویم یو کار به وکړو کوره خپلو کې ودرې واړه که نه ستا خو خورزه ده او زما د خیره سره خورزه دغه ښځه ده نو زه ویم دې ته د وینې ضرورت دی او ګروپ نه میلاویږي نو ما ته ډاکټر ووي چې د کلاشنکوف ماما د وینې ګروپ او د دې بختورې ګروپ دا یو دی نو ته داسې وکړه 420 ستا د وینې ګروپ هم دی او دا دیم دی نو هغې کې خو څه شک نشته خو ګوره بچې ته څه ګیا نه خوري چوتل نه خوري پوش ډوډۍ خوري نو اوس زما مې وینه که دې له ورکې که نه نو څه کې قتلونه پې کې ملک پې تباه کې دا خو د وینې اثر وي او بل دا دی چې اوس خو تا په سمسۍ باندې وایي او که ما ولا وینه ورکه کنه یا نو لکه د چرګوټي به یې نال کړې یا ماما خبرې ته بس بند ګورې په والله منم دې د وینې پورې یوه خبره را یاده شوه بختورې دلبرې کاکا دې پېژندو لاړه هغه غریب چاویشته په لختې کې پروت دی چاویشته نو چاویشتو دی کلی که بلا سی نرشتا بغیر دا مانا دیر انتی پینتی بے کولی نو ماوتا بی گورا دل بریا داشه مخوا زما مخ که با انتی پینتی نکی کسنگ خوارزی ولی نه ماما اتا اولی که اتسا برو که ویشتو که اتیم شتا سلام علیکم جو دوزمار پیدا کلاشن کوب ماما سکی پنگا و پیروزه وعلیکم سلام سنگا چل دی لال مینا سو خبری که رو رو دا کم زینا امران خبری کوم دا پی خورنا اوه دا خود کاوی والا یوسف علی رور دی جوڑی وای رو را سنگه می والا چه با سم کار دی کردی جی لالا سی پی مات کردی ری دا خوله دې بنده کې نه دا بس درځه ما شمکا دې کړې دې ناسي وي وې سم ما ما وګوره وي سم کا دې نو دې را باندې اوس بوسانا کوي ها ورشي ور پځي لګ ماما اوره کا دا خبر خور جی جی تا مې خیال کا وګوره دا باندې ډېر تیز دا تا باندې لاس مات نکی او کنه شکر دې اوس خدای یو لاس نه کندم شو عمران خان بل لاس مې کار کوي بل لاس کار کوي کوم ولې د دینم خاکی ها
خا خا بنا گزارا بکجی ها وګونو دی ولا ډک اوس په گزارا کا دستا پشانی خلک کی خځه دماغ پشانی خځه خلک کورن روان نه خورا کا سليمان خان اے سليمان خان ویم خله دی په واک کې خوا عمران خان ها عمران خان دی ها عمران خان نا قربان ویم خبره دا دا ګوره دواسه زیاتې مکو دا ما دا خوارزاده نیازبین خوارزاده دا ګوره مونږ ډیره په نازونو باندې لویا کړې دا نو لکه دا به وته نو چې لاس پې مات کا یا خپا پې مات کا یا کی نو کو کو تو دومره جرأت کو کنه سره جګړې ډېرې کوي کنه زدا تا ویم دا تو دومره جرأت نشته دا سیکل بو ولا سټ کې واچو ما دا خله کولی نه کنه خبره کنه انسان صحیح کوي زه خیر ده بچه زه و سره خبرې کوم کنه خا قربان عمران خان تا نه قربان وای نور مسامن دی سبا چر دا یو تو مرګری دی دا سلام کو و علیکم السلام و علیکم السلام او زما د طرف نه ود دی زما دا بچی چې دی فیروزه ها لکه زمونږ د طرف نام ټول مرګرو ته سلامونه وای یو صحیح شو کاټ شو او یاره دو خانو تا کی څه کول کنه چې ما څه چلو کړو دا دلبره نه نو دلبره چې کوم دې کنه یو ها لکه سم نه ګرځې دو ها ما وته وی ګور لک سم ګرځا ګور راشن کوب خان په دې لکه باندې دې ها وای راشن کوب څه ته وای نو مازه خود می تاو شنو بیا دیکی زما سه کسور ده جاجر می و روخی جولو مڑا پاقا زیم دانیا کو مای چه تا تا پتاو لگی چه دا سیر سو پاقی گی یا دانیا دیکھو دانیا می خدا سه وقتی پولیس و گاڑی را غنیو بابا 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 چی بچی پولیس څنګه راغلی و بچی پولیس نو تا پوس کولی دا دل باره چا مړ کړ نو ته بو وایو کنه لا کم دل باره یاد یو دا اوس ته تا دا تا تو دې نه چې ما دانی اکلو خو دې شتا خو را یو غوړې دې خو پی جلم نه چې دا دل باره سوک دې یار ماما دا تا ویم چې مولا مولا لک صبر کو اوس دې په خپل خوله وی چې دا دې ځوان مړ کو ما دانی اکلو نو ما خو تا تا دا وی چې په لختي باندې روانم شنا دانیا وا نو دانیا مې را شو کولا ما خو دا وی خو خو ما ک سړې دې دانیا کو سلام علیکم پیروزه سره خپل لاس ماته خزې سکیپن سلام علیکم پیروزی څنګه خیر سلی دې چې سوک او د کم زینا مجاهد خبر کوم د مرینا ها د مرینا د یخ واگان نستړې مو چې مونږ را په سیګنل کې په خیر علی خدای دې و بخیر ده خور مې دی ولې والی د ظالمه باجه شورو شو ماما باجه شورو ته تو سره دوپلې کا کا ته صبر وکړه دې ظالمه ما زازا غي تسل جړېږي زه يم کنه ته صبر وکړه دا ته پوس پته ز کوما اورګا څنګه جی دا پردې لور خور څوک داسې وخی ظالمه ما نه دا والی ته دا خدای په دغه باندې نو زه تا ته وسوه ما خدای دې پوي کا ام تا والی ما زی والم زه ته ټیټ شوم لاسې دغه تر الو ټول تر دا خور مې در باندې سوت نه ما خو زه نوم په کلی کې کني قسم نه کړی رانه کړی و یا درې غدا دې بل رشتہ دار نه ورکاله جواب رونه نه دی ورکا ورکا دا سه او دا کلاشن کو ما ماری چې کینو نه د بریتو نه خواسي مزي جوړ کړی دې د کار نه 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 ولې ماما ګور کې نو او یا سپیکر په کولاو کم وایا وای دا خو دا بریډ داسې تو کړی دی وای دا دوا نوم نه دی دې دا کم زه دی دا د مری نه کړي سبب نه سبب نه که خیری ماما دې مې دا نه چې برشتیا نه وته ابه نه نه دا سه مې نه وی ما سبب و دا مری کې نه دی بناو خار ته دې دا بریری چې دانیا کړي رنګ ټینګا واه وی تورګه سوي څنګه
هغه دې سپی ته پوس کو دی را دلبری چا دنیا کړی ری ضرور جانا په خدای یقین وکړه ګوره دلبری په جانم نه داسو ما خدای نه دنیا کړې ای خدای دا خدا ما تکا اے مې نه نه ما ما ته جانا ما مونږ دنیا یادو ما خو وی چې ما دنیا را ما ما دنیا باندې ای نورا دا سره لیدنه بس خیر ده مونږ هم ځان سره جاړې څلک ډېر غیرت راکې غم رانه لاړو زمانه بس هم